د کندز په دشچرچی ولسوالۍ کې 40 تنه وسلوال طالبان وژل سوي دي. د کندز امنیتي چارواکو د خبرو په اساس د افغان ګډو امنیتي ځواکونو د نیموړي ولایت د دشچرچی ولسوالۍ د بیرته نیولو په هدف 15 ورځې وړاندې یو لړ تصفیې عملیات پیل کړي وو، چې په نتیجه کې د دشچرچی ولسوالۍ مرکز، همدارنګه د دې ولسوالۍ د قرلوق سیمه او یو شمېر نورې سیمې د وسلوالو طالبانو له موجودیت څخه تصفیه کړي دي. د کندز د امنیت قمندان محمد قاسم جنګلباغ ازادۍ راډیو ته وویل چې د دشچرچی ولسوالۍ په یو شمېر مهمو او ستراتیژیکو سیمو کې د ډاډمن امنیت په خاطر تازه ځواکونه هم ځای پر ځای شوي دي. هغه وایي چې په دغه عملیات کې د بهرنیو جنګیالیو په شمول 40 تنه وسلوال طالبان وژل سوي او 12 تنه یې ټپیان سوي دي. همدارنګه 2 تنه دولتي سرتیري وژل سوي او 9 تنه یې ټپیان سوي دي. ولسوالۍ ده اطرافش قریب روخه یعنی تمام نقاطی که بود تصفیه شد. دشمن بسیار داره که پراگانه یک قرار داره دیگر کرانجا پیگنیست و خود شهر هم فعلا ولسوالی دست ماست قطعات و جمن هم حضور داره. جنگلباغ زیاته کړه چې وسلوال طالبان دومره توانایي نه لري چې د افغان ځواکونو پر وړاندې جګړه وکړي او دولتي ځواکونه ډیر په یو قوي مورال سره د دښمن پر وړاندې جنګیږي. هغه همداراز وویل چې د هیواد دښمنانو توتیا کړې وه چې ګواکې د کندز د امنی قمندان ټپي شوی دی، خو زه روغ جوړ یم. یواسای خدا به گور ببرم که باز دیگه پر تبلیغ کنم. ما تا زنده هستیم، امروز می جنگیم، می رزمیم با تمام قوت. د کندز د امنی قمندان وای چې لا هم په دشچرچی ولسوالۍ کې د دولتي ځواکونو تصفیوي عملیات دوام لري، څو دغه ولسوالۍ په بشپړه توګه د دولت ضد عناصرو له موجودیت څخه تصفیه کړي، خو تر اوسه پورې وسلوالو طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي. په عین وخت کې د کندز ولایت یو شمېر اوسېدونکي خوښي څرګندوي چې دولتي ځواکونو د دشچرچی ولسوالۍ بیرته ونیوله. د دوی په وینا دولت اوس باید د دغې ولسوالۍ د خوندیتوب او د طالبانو د احتمالي ګواښونو پر وړاندې جدي امنیتي تدابیر ونیسي. همدارنګه په کلیدي سیمو کې باید امنیتي پوستې هم جوړې کړي. د یادولو وړ ده چې د دشچرچی ولسوالۍ نیول د کندز ښار په امنیت باندې هم مثبت اغېزه لري، ځکه دغه ولسوالۍ د وسلوالو طالبانو مهم مرکز بلل کېده. خو له دې مخکې د کندز سیمه ییزو چارواکو ویلي وو چې نوموړی ولسوالۍ د بهرنیو جنګیالیو په روزنیز مرکز مبدله شوې ده. اجمل آریان، ازادۍ راډیو، کندز.